لکه ترمذی چې کوم حدیث دی الته 50 کال دی نبی علیہ السلام فرمای کوم یو انسان روزانہ 200 کرتے سوزل 200 کرتے 200 زل کوم یو انسان روزانہ سورت اخلاص ہوئے قل هو الله احد تر اخر پورے ولم یکن له کفوا احد پورے روزانہ 200 کرتے چاوي رب لا یزال با دغی انسان تا 500 کالو گناہونا معاف کر التا 500 کال اس روزانہ پا بنیاد باندھے یو انسان 200 کرت صورت اخلاصی زیاد نہ زیاد پاگے باندھے شدئی زویم نیمہ گھنٹا یا 45 منٹ بس باغے باندے بستاو لگی اور ترمذی حدیث تے چھ باغے باندے انسان تا خدای پاک 500 کالو گناہونا معاف کی 500 کالا خدا دیشو کلونا زیاد تھی دا مدی پوری ارتوی چھ خدای پاک جل جلالہ د دینم زیاد انسان گناہونا معاف کولے شي